فخری جرسن تندران ازمان اسمیم تگرچا زنده آباد اسمیم تگرچا زنده آباد اسمیم جوش بارخان زنده آباد فخری منشا زنده آباد جرسن تا پولیس زنده آباد جرسن تا پولیس زنده آباد فخری جرسن تا زنده آباد فخری جرسن تا زنده آباد اسمیم تندران زنده آباد اسمیم تندران زنده آباد اسمیم تگرچا زنده آباد اسمیم تگرچا زنده آباد فخری جرسن تا زنده آباد د شبقه درسی می سره تعلق لرون کی دا ازمری زه خو چې سومونه بیا مو یم زره دوی شکریا نشم میرولی او په زبا اخره کی دا ویم د ریسپی صاحب د وړه د پاره یو شعر ویم چې تر سومې وینه وچه نه ویتن کې په آرام بنب کې نم پسنګ کې او چې د قام په نوم مر نشم ملګرو مخ ته میونه ګورې کپن کې په دې کې زه پخر چار سده ریسپی ادنان اعظم سے بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مهرباني ستاسو د ټولو د مشرانو کشرانو کوم چې د مقتولو ضیاء الرحمن د هغې فیض الرحمن د هغې د فیملی او د هغې د کلي د هغې د ګوانډ چې څومره مشران دي کشران دي ټولو ته په خیرالۍ وایو د ټولو شکریا ډیره ډیره مهرباني چې تاسو راغلی دونه په ګڼ شمیر تعداد کې او تاسو د خپل پولیسو حوصلې نور هم اوچتې کې او د خپل پولیسو د حوصله افزایي تاسو په ډېر ښه انداز کې وکړه نو ما سره الفاظ نشته چې ستاسو شکریا ادا کړم او د دې سره دا زمونږ ډیوټي هم ده دا زمونږ فرض هم دي او تاسو پبلک چې کوم دی دا د خپل مینې یو اظهار وکړو خپل پولیس سره چېرې زمونږ پولیس دومره ښه کارونه کوي او خو چیرې دا تاسو رام نشئ نو دا زمونږ ډیوټي ده او دا زمونږ فرض دي چې مونږ به خپله ډیوټي دغه حساب صحیح طریقې سره کوو او تاسو ته او الله تعالی ته مونږ خپله غاړه راغو مونږ ستاسو ته بار بار داسې چې کوم ځای کې غونډې کېږي په هغه غونډو کې مونږ تاسو ته بار بار وایو عوامو ته دا وایو چې پولیسو ستاسو حاکمان نه دي دا ستاسو خادمان دي مونږ ستاسو خادمان یو مونږ ستاسو د ټیکس نه چې کوم دی تنخواه اخلو او مونږ چې دا خپل وردی کوم اچولې ده او راغلی یو خپل کلي خپل کورونه خپل اولاد هم پریښي دي دا دې لپاره مونږ پریښي دي دې لپاره مونږ دلته کې راغلی یو چې چونکې د پولیس فورس دا ځای دی چې دا یو ډېر زیات د عبادت ډک فورس دی او دې ته الله تعالی مونږ خوښ کړي یو ځکه مونږ دې فورس ته راغلی یو مونږ دا فورس جاین کړی دی نو زمونږ کوشش دا دی چې زمونږ الله ته هم غاړه روغی تاسو عوامو ته هم غاړه روغی او مونږ په میرټ باندې داسې داسې کارونه وکړو چې په هغې کې د چا دل ازاري مو نشي او مونږ چې کوم خلک د انصاف طلبګار دي هغې د انصاف هم میلو شي زمونږ د لاسه نو انشاءالله زمونږ به هم دا هلې ځلې هم دا کوششونه به زمونږ شروع وي مونږ به خیرې په دې کې هېڅ قسمه څه کمی پیشي زمونږ د سایډ نه راځي او یو ځل بیا زه ستاسو ډېره شکریا ادا کوم او دا زمونږ ډیوټي ده مونږ به دغه حساب ډیوټي کوو او ستاسو د عوامو نه هم زمونږ دا تمه ده چې دا څنګه تاسو مونږ سره په دې کې کوآپریشن وکړو په دې کیس کې چې دا کیس کله نشوي لري او تاسو خپل پولیس سره ډېر زیات کوآپریشن وکړو او د ستاسو د کوآپریشن په وجه باندې کوم دی نن مونږ د کامیابۍ په سیړو باندې ولاړ یو نو عمده حساب زه تمه لرم چې دا به عمده حساب که خیری ستاسو کوآپریشن وي او زمونږ به سره انشاءالله منډه تړی مونږ به منډه تړه وخو په هغه کې به هېڅ څه کمی بېشی نه راځي ډېره مهرباني جی زندہ باد